په پاکستان کې او افغانستان کې به تاسو فیسبوک پیج نه یا فیسبوک آی ډی نه به روپۍ څنګه ګټو؟ نن درته په دغې ویډیو کې دا طریقه ښیم، ای ټو زیډ به درته ښیم څه څه طریقه کار دی، څنګه به کوم ویلې څه پاکستان او افغانستان کې یعنې فیسبوک پیج ایجی بل کنټری کې نه رسي نه مونټایز کیږي که نه، خو هغه دپاره به څه طریقه کار مو فالو کوو څه مو فیسبوک پیج مونټایز شي په پاکستان کې هم او افغانستان کې هم. په دغې ویډیو کې ته ټوله طریقه ښیم. دوستو وګوره، ډېرو کسانو پیجونه جوړ کړي، فیسبوک آی ډی پروفیشنل موډ تړولي دي، واشتې مېرمنې پورا کړی دی، فالوور یې پورا کړي دي، هغه په طریقه کار نه پوهېږي چې اوس موږ به دغه مونټایز دپاره څنګه اپلای کوو، موږ به دېنه پیسې څنګه ګټو. ګوره دوستو، دې دپاره به تاسو څه کوو، رایټ مینیجر ته به تاسو اپلای کوو. آیا تاسو سره فیسبوک آی ډی پروفیشنل موډ تړولی وي یا فیسبوک پیج وي؟ نو تاسو رایټ مینیجر ته اپلای وکړو، څه هغه تاسو ته میلاو شي، نو تاسو په پاکستان او افغانستان نه هم خپل فیسبوک پیج څه کومې هغه مونټایز کولی شو. نو دغې ویډیو کې به ته دا طریقه ښیم چې موږ به رایټ مینیجر ته څنګه اپلای کوو، څه طریقه کار سره دې ته اپلای کیږي، دا ټوله طریقه به ته په دغې ویډیو کې ښیم. و که غیر رایټ مینیجر مو ته میلاو نه شي، بیا به هغه دپاره څه طریقه کار وي، دا ټول ای ټو زیډ به ته په دغې ویډیو کې ښیم. ویډیو ما سره وګورو دوستو، که ویډیو مو خوښه شوه د خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړو، ځکه ډېرو زیاتو کسانو سوشل میډیا باندې کار کوي، فیسبوک پیجونه آی ډی یعنی پروفیشنل موډ تړولي دي که نه، نو جوړې کړي دي فیسبوک پیجونه، هغه غواړي چې نمونه پیسې وګټو، چې دا ویډیو هغو ته ورسیږي چې دا طریقه کار ورنه زده کړي. ګورو سکرین ته چې دا ته اوس وښیم. ګوره دوستو، رایټ مینیجر ډېر رحم شای دی، ډېر خیال وکړو څه غلطي در سره ونه شي، که ویډیو باندې پوه نه شو دومتي وګورو، درېمتي وګورو، څه طریقه یې تاسو زده کړو، صحیح اسانه طریقه دی. تاسو به لاړ شو که نه، تاسو سره په موبایل کې به کروم وي، صحیح دی، کروم بروزر ته به لاړ شو. کروم بروزر ته لاړ شو، د کروم کې به تاسو آلرېډي فیسبوک آی ډي څه کومه وي هغه تاسو کلا وکړي، لاګین کړي فیسبوک www.com فیسبوک داسې تاسو ولیکو، نو تاسو آی ډي بیا دي کروم کې کلویږي، ما ول آلرېډي دي کې کلاوه شوي دي، صحیح. بیا به هغه نه به څه وکړو، دا تاسو د سرچ کې به ولیکو رایټس مینیجر، رایټس مینیجر مو ولیکل، دا پهله والا ویبسایټ به تاسو ته راوځي، کسې میټا رایټ مینیجر، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو، صحیح شوله. څه په دې باندې دوستو تاسو کلیک واخیستو که نه، بیا به تاسو څه وکړو، دې کې به لاندې لاړ شو، لاندې به لاړ شو که نه، دې کې تاسو ته یو آپشن درکوي، ګورو ورته، ډېر خیال کو، بیړه ونه کو، ډېره خمشایه دي. دې کې کس تاسو ته آپشن درکړی دی، رایټس هولډر کین اپلای، دا هیر آپشن څه کوم دی، په دې هیر باندې به تاسو کلیک واخلو، صحیح شوله. څه په دې باندې تاسو کلیک واخیستو، نو تاسو ولا اتومیټک هر شی به د ځای کې تاسو ته راوځي، صحیح شوله. خاصه دې کې راوځي دوستو، دې کې اوس کسې تاسو ته ښکارېږي لیټ کور ته دغه ځای کې، صحیح شوله، لکه دا اوس موالی د ځای کې ته روښلی دي. زه به دې کې اوس خپل پیج سالیکټ کړم، پیج مې سالیکټ کړو، لاندې تاسو ته آپشن یې درکړي، کسې آډیو بنې، ایمیج بنې، ویډیو بنې، ته څه شي دپاره اپلای کوې رایټ مینیجر ته؟ موږ په ویډیو بنې کوم، په ویډیو بنې به تاسو کلیک واخلو، څه کلیک مو واخیستو، دې کې ډېرې آپشن یې درکړي تاسو، دا پایله والا کوم آپشن دی، باندې باندې به تاسو کلیک وکړو، صحیح شول. څه په دې باندې تاسو کلیک واخیستو، دا لږ زه ته رزومې کوم، بیا تاسو پوهیږو قضیې دې کې تاسو ته یي که نه، او تاسو دې کې خپل نوم ولیکو، ونه چوب دی که نه، هغه نوم خپل کمپلیټ ولیکو، صحیح شوله. دې کې به زه ولیکم، ما نوم خو نجیب ګل دی، خپل نوم ولیکو، یا فیسبوک پیج ولا کوم نه نوم یې، هغه به تاسو ولیکو، هغه ولیکلو. دې کې تاسو ته یي که نه، چې تاسو ویډیو څه کومې دي، او څومره ټایم کې تاسو ویډیو شیر کوو کوم، نو په دې باندې تاسو کلیک واخلو، دغه خالی آپشن یې څه کوم درکړی دی، په دې باندې تاسو کلیک واخیستو، دې کې تاسو ته آپشن یې راغلی، څو تاسو ډیلی اپلوډ کوو، هفتې کې اپلوډ کوو، څه ټایم کې که نه، منتلي لاس، نو تاسو دې کې کوم یو سلیکټ کوو، زه به فار ایگزامپل د ویکلی به سلیکټ کړو، فس دې کې بل دویم تاسو ته آپشن یې دی، څه یې تاسو پیج باندې څه کاپی رایټ مپی رایټ مخکې میلاو شوی دی یا نه دی میلاو شوی، دا به تاسو وکړو، دا به نو ووایو، صحیح شوله. څه نوم وویل دې کې اوس تاسو ته چې تاسو یوې ویډیو والا لینک راواخلو، هغه لینک په دې کې تاسو سالیټ کړو، دې کې به تاسو ډېر زیات کوشش وکړو، ډېر خلک څه کې د فیسبوک کې یوې ویډیو والا لینک راواخلي، خو کوشش دې کې تاسو دا وکړو، که تاسو لی ویډیو وي که نه، هغه باندې هغه والا لینک تاسو دې کې سالیټ کړو، نو ډېره به بهتره وي، صحیح شوله. زه لاړم دې کې یوه لی ویډیو دی، دغه ما بل ورځې کړي دي، دا مراواخسته،
زو بیا بیک شم راغلم د زیکي بوز څوکم دا غو پیسټ کوم سې شو لی ویډیو دې لپاره خوي کنه څو ته پته ولګي سره دا پیج د اندی کس ولا دی سې شو لا خځه د لاندې تاسو ته د یوټیوب ولا چا لینک کوم سره تاسو اډ کس سې شو لا دا کس یوټیوب چینل خځه زیکي ما کولاو کړه کته سم یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نه جی به احساس ټی وی په نوم باندې د ځانو سره زرو سبسکرایب دا لینک ما را وښتو کنه لینک ما را وښتو راغلم دې کې ما سالیک کو کس دا مسالیک کو اوس دې کې تاسو ته دا کس د درکړی اتا کنه اډ انادر لینک کته سو سره اډ کو نو خبره دې په دې باندې تاسو کلیک واخلو په ویب سټ ته کولاو شي تاسو راشو خپل فیسبوک پیج ته پیج ته راغلو تاسو کومه ویډیو مثال کې غواړو چې راځو پاکستاني اډ کوم سره مثال کې کومه ویډیو وایرل شي کوشش دا وکړو چې ما غواړم لینک تاسو سره اډ کو سې شو خزه دې راغلم د موبایل باندې کلیک واخستو د مې یو کلیک یو به یو بل په ور سره سالیک ګوګل ارچا سره په حاجی دا ویل کې شته په دې باندې مزه کلیک واخلم د دې کې به دا ورسه اډ کوم صحیح شو دا ور سره اډ کو د دې کې کتا سولاند کس تاسو ته یې کنه سنو د دې کې تاسو مثال کې خپل ویب سټ وی غاخم تاسو اډ کوئ شو یوټیوب چینل لینک خو اړ دې مې اډ کو قبل دا چې تاسو څه شي لینک سره اډ کو نو هم تاسو سره اډ کولای شو صحیح شو بیا به تاسو کو دې کې تاسو ته سی وات از ایزلی فاوند دې کې تاسو ریکوست پر واسطو چاته پر واسطو فیسبوک ټیم ته پر واسطو تاسو څه لیکو دې کې به سیمپل سره تاسو یو میسج ورته ولي کو فار ایگزامپل کس دې مالک لري هي ټیم میټ پلیز اپروول مای رائټ مینیجر فور مای کانټینګ یا مای ویډیو سي بس نور څو سره تاسو لیکو کنه لیکو غا تاسو مرزه دي دا کس تل دل شي ما دا ولي کلو اخیری ته به تاسو سره څو لیکلو ټانکیو فیسبوک ټیم څه دا مو لیکل مې دې کې لاندې به تاسو لار شو کس دې کې به اوس تاسو څو کو دې کې به یو خپل ایمیل به ورته وي څه شو تاسو کله خپل ایمیل ولي کو غو مخته به دغه کسم اپشن د تارا شي سین ویریفیکیشن کوډ په دې باندې به کلیک واخلو تاسو ایمیل ته به کوډ لاړ شي هغه کوډ به تاسو ته کنه زبر دې کې هغه کوډ څه کوم دی هغه به ولي کوم 022 ارشدو دا مې ولیکل بیا به تاسو څه وکړو دې کې تاسو ته کسې ویریفای اپشن یې ته درکړی دی دغه یې په دې باندې به بیا تاسو کلیک واخلو دا ټیک نشان به ورسره راشي دا به راشي بیا به لاندې تاسو ته دا کسې دی درکړی دی ریکویسټ اکسیکس په دې باندې به تاسو کلیک واخلو څه کلیک مو واخستو نو تاسو لا ریکویسټ کوم دی غابو رایټ مینیجر ته سین شي دا کسې مدونه ولیکل ریکویسټ اکسس ټو رایټ مینیجر ومن له دوستو نو درور جو کې به تاسو ته پته ولګي کا درور جو کې تاسو ته پته ونه لګي دا څه جواب یې ته دی نه کوئی ایمیل ونه کو بیا به تاسو څه کو بیا ور باندې بیا ټرای وکړو صحیح شو درې څلور متر باندې ټرای وکړو کا بیا تاسو را رایټ باندې څه بل ویډیو تاسو ته جوړوم ضرور چیرہ کوم کسانو سره پیجنه دی رایټ مینیجر ریپلای کړي کار نه وی کړي کنه داغه پر دې څه کول په کاري غټول ډیټیل باندې سره بلې ویډیو کې شیر کوم که تاسو مولا پیجانو سره فال نه وی کړي نو ویډیو ته پر فالو کو کله زه ویډیو شیر کوم بیا به تاسو ته ملوي سټ ټی په نوم باندې سبسکرایب نه وی کړي دا سبسکرایب کو ډیر زیات ویډیو غان دی ورکه دا کس په هر شی باندې ما ویډیو جوړ کړی پیدا ونه خستلای شو دلوی علا پامان.